زه د خپل سری ګریوان قصه شروع کم زه د خپل سری ګریوان قصه شروع کم شپه شوه یاره د جانان قصه شروع کم وار په وار د خېټې غم له مې خرڅ کړي د والو او که پیزوان قصه شروع کم د دې کلي یتیمان او کونډې شمار کو که د دې کلي د خان قصه شروع کم د انسان ځان په سپي ساتم لګیا یم د انسان ځان په سپي ساتم لګیا یم د انسان که د حیوان قصه شروع کم او چې ژوندی و نو کافر مړ یې اتل کړه چې ژوندی و نو کافر مړ یې اتل کړو د پښتون که باچا خان قصه شروع کم او خپل ورور ګران نرخ راکوي هندو ارزانو خپل ورور ګران نرخ راکوي هندو ارزانو د هندو که مسلمان قصه شروع کم او مخکې مینه و په مینه وس په مال ده د کم دور د دوران قصه شروع کم او نیکۍ ټولې مې اشنا پسین لاهو کړې زه د کم یو ارمان قصه شروع کم یو غربت بل د یار غم را له زړګی خوري د کم ځای نه د افنان قصه شروع کم را سره پاتې شو بس دوه درې غرضي ملګري را سره پاتې شو بس دوه درې غرضي ملګري غربت چې ګیر کړم رانه لاړلو ارضي ملګري او ورسره ډېره که خواري وکړې په لاس نه راځي لکه حرام مال په مثال وي مطلبي مرګري مننه او غزل له سورج صاحب چې منم انسان دی ډېر عجزه خامخا ګناه کړي منم انسان دی ډېر عجزه خامخا ګناه کړي خو د ګناه نه پس بیا په خپله ځان سزا کړي او د توبې اوښکې ګورې هم څه د کمال اوښکې وي راشي د سترګو نه په مخ دننه زړه صفا کړي مننه د توبې اوښکې ګورې هم څه د کمال اوښکې وي راشي د سترګو نه په مخ دننه زړه صفا کړي او بدن مې ټول شي غونې غونې رنګ مې زیړ وتښتي ستا نه واپس راتله اشنا رانه ور در خطا کی بدن مې ټول شي غونې غونې رنګ مې زیړ وتښتي ستا نه واپس راتله اشنا رانه ور در خطا کی او هم دغه خلکو دا سړی په ژوندانه جړوو د مرګه پسې هم پرېږدي نو ورته بیا جړا کړي مننه هم دغه خلکو دا سړی په ژوندانه جړوو د مرګه پسې هم پرېږدي نو ورته بیا جړا کړي او راځه ملنګه لاړې متو که د چا په محل دا د الله ورکړه د څوک ګدا او څوک باچا کړي راځه ملنګه لاړې متو که د چا په محل دا د الله ورکړه د څوک ګدا او څوک باچا کړي ای ماته هیڅ محدودیت او وقار مه راکوه دومره کمال انور له ورکه چې دنیا ته شا کي دومره کمال انور له ورکه چې تاسې دا مطلب چې کله چې مې سترګې تا ته وګوري کله چې مې سترګې تا ته وګوري ځان ورته ښکاره شي ما ته وګوري او جی او باد د پسرلی چې کله ولګي نو زړه مې د پر هر مسکا ته وګوري او زه ورته د سوخته سم نینې شمه کله چې رقیب اشنا ته وګوري او ستا نامه چې واخلي په مجلس کې څوک خلک غلی ما ته وګوري او ستا نامه چې واخلي په مجلس کې څوک خلک غلی ما ته وګوري او شعر کې چې راشي د حلوا ذکر نو خلک ولی زر ملا ته وګوري او غشي د بڼو کړي را لزړه کې خخ ناڅاپه اشنا چې شاته وګوري او ولی د شیرجان په نوم کې څه چل دی یار دی د خپل زړه درزا ته وګوري